السلام علیکم سټوډنټس نننی چې زموږ کوم لیکچر دی نو هغه تھرډ پارت دی د اپلیکیشن اف سنټریپیټل فورس. نو ټاپک مونږ لیکلی دی نن به دریم نمبر چې کوم اپلیکیشن دی هغه به مونږ وایو او هغې ته وایي سپریټر. سپریټر زموږ سره یو داسې ډیوایس دی چې دا د سنټریپیټل فورس په اپلیکیشن باندې کار کوي. ټیک شو، نو زه به دا خبره ولیکم چې it works on the principles of centripetal force. ټیک شو، سنټریپیټل فورس باندې دا کار کوي. اوس څه کار کوي د سنټریپیټل فورس؟ نو داسې کار کوي که نه چې دا زموږ سره یو داسې ډیوایس دی چې دا زموږ سره د لیکویډ پارټیکلز چې کوم دي دا د یو بل نه جدا کوي. لکه دلته سپیشلی دا سپریټر چې کوم ډیوایس دی دا ملک نه کریم جدا کوي. د ملک نه څه جدا کوي؟ کریم. ښه، په پښتو کې به د دې مثال موږ داسې والو که نه، پښتو کې دې ته وایي منداړو. لکه تاسو ته چې څوک وایي هغه منداړو نه ښایي سم منداړو یا که نه، منداړو یو داسې شي که نه چې دا کله په شملو کې کېږي نو دا تاویږي. ټیک ده، په مستو کې کله کېږي دې ته څه وایي؟ سپریټر ورته وایي. دا څه کوي؟ سپریټ کول کوي. څه شی سپریټ کوي؟ نو که تاسو وګورئ که نه مستو کې پخوا نه به د لرګي منداړو خلکو بسې کېښودو په کټوۍ کې او داسې به یې یو رسي به یې تاو کړی وه، نو داسې به یې په لاسو باندې تاوه زنانه و. مشرانو نه چېرته تپوس وکړئ تاسو یې نه پېژنئ. اوس چې کوم دي زموږ سره الکترانیک ډیوایسز دي، مطلب الکتریکل سپریټر دي زموږ سره، چې کله ته په شملو کې دا په مستو کې کېږي که نه، ماسته مونږ چې ورته پی وایو. پی صحیح ده، مونږ ورته پی وایو. ښار والا ورته دغه وایي، دا ښار والا پی شودو ته وایي. صحیح ده، مونږ شوده ملک ته وایو. ټیک شو که نه، او دغه ته مستو ته مونږ څه وایو؟ مستو ته مونږ پی وایو. ښه، مونږ د غرونو خلک یو. نو سمپل ماسته چې کله والې که نه په مستو کې ته کله دا منداړو کېږي، موږ ته پښتو کې منداړو وایو، ته پکې دا کله کېږي نو دا به څه کېږي؟ تاویږي به. چې دا کله تاویږي دې څه لږ اوبه هم خلک ور واچوي. دا ماسته چې کله دا رسي وهي که نه، نو دې کې زموږ سره دوه قسم شیزونه جوړېږي. یو لیکویډ ته جدا کېږي، کوم چې هیوي پارټیکلز دي، لکه مطلب هغې ته موږ بیا شوملې وایو، شوملې. او دا کم چې کوچ دی که نه، هغه مطلب لایټ پارټیکل دی، نو دا د دې منداړو خواته ټول راټول شي. د ډینسټي د دې شملو نه کم وي نو دا په سر باندې ګرځي. ټیک شو، نو دا څه کوي؟ زه به د دې داسې ولیکم چې it is a device used to separate milk into cream and skimmed milk. ٹھیک شو، د ملک نه څه جدا کوي؟ کریم ته جدا کوي. کریم څنګه ته جدا کوي؟ نو دې خو وګوره، دا زموږ سره سپریټر دی او دې ته مونږ ور واچویل څه شیزو؟ ملک. ټیک شو، چې کله دا تاویږي، چې تاویږي نو په دې باندې به کوم یو فورس لګي؟ سنټریپیټل فورس به پرې لګي. سنټریپیټل فورس. ټیک شو، چې سنټریپیټل فورس پرې لګي نو دا به د ځان سره دا ملک څه کوي؟ روټیټ کوي به. ملک به څه کېږي؟ روټیټ کېږي به. ملک روټیټس. چې ملک روټیټ کېږي، ملک د دوه قسم پارټیکل نه جوړ دی، د لایټ او د هیوي پارټیکل نه. لایټ پارټیکلز and heavy particles. ملک د څو قسم پارټیکل نه جوړ دی؟ د دوو نه، د لایټ پارټیکل نه او د هیوي پارټیکل نه. نو دا لایټ او هیوي پارټیکل چې کله داسې تاویږي نو دا لایټ پارټیکل چې کوم دي دا به د دې کوم چې ایکسیز اف روټیشن دی دا به دې ته نږدې راجمع کېږي، او دا هیوي پارټیکل چې کله داسې تاویږي نو دا به لرې ځي، لرې تښتي به. ټیک شو که نه؟ ګوره دلته به زه دوه قسمه جوړ کړم، یو کچی، یو به داسې غټ غټ جوړ کړم. دا غټ غټ چې مې جوړ کړو د دې مطلب دا شو چې دا زموږ سره هیوي پارټیکل دي، او دا واړه واړه چې مې جوړ کړو دا لایټ پارټیکل دي. چې دا کله داسې روټیشن سټارټ کړي نو دا لایټ پارټیکل به د دې ایکسیز اف روټیشن طرف ته راځي. ٹھیک شو،
او دا هیوی پارټیکل چې کوم دي نو دا به څه شي لرې به ځي نو دغه شانتې به ملک په زم سره په سکیم ملک او په کریم کې څه شي جدا به شي لکه موږ اوس د مستو اګزامپل واغس په مستو کې چې موږ کله منداړو کېدو صحیح ده دا ماسته شو دې ته موږ دغه ورکاته کو صحیح ده په دې کې دننه داسې څه لګېدلي پرې پکې لګېدلي ټیک شو که نه چې پرې لګېدلي نو دا څه کوي دا ماسته داسې وهي موږ تاسو لږې اوبه هم ور واچو ماسته هم ور واچو چې داسې کله وهي نو دا شوملې چې کومې درنې دا داسې ښکته یخته راشي او کوچ چې کومې که نه کوچ هغه زم سره ډینسټي کمی نو هغه دلته یو بل پسې ونښلي چوت د شوملو په سر باندې ګرځي ټیک شو دې ډیوایسز چې وایي سیپاریټر ورته وایي او ډیفینیشن به څنګه لیکي اټ از ا ډیوایس یوز ټو سیپریټ ملک اینډ ټو کریم اینډ سکیم ملک یا به ولیکئ دا په کوم اصولو باندې کار کوي سنټریپیټل فورس پرووایډ کیږي ملک چې کوم دی په دوه قسمه پارټیکل باندې مشتمل دی لایټ پارټیکل او هیوی پارټیکل دا لایټ پارټیکل چې کوم دی دا به ایکسس اف روټیشن چې کم چې تابعېږي دا سنټریپیټل فورس پرووایډ کوي دا به هغې ته نږدې راټولېږي او دا کم چې هیوی پارټیکل دی دا به چېرته ځي لرې به ځي ټیک شو او که د منداړو اګزامپل اخلئ نو تاسو به وایئ کوچ چې کوم دی که نه هغې ډینسټي کمی نو هغه به چوت پاتې شي لایټ پارټیکل دی او شوملې چې کوم دی دا لیکوډ دا هیوي پارټیکل دی دا به څه ځي سایډونو ته به ځي او ښکته به ځي کوچ چې کوم دی ډینسټي کمه ده نو هغه به بیا د شوملو په سر باندې ګرځي نو دغه شان دا هم سره شو د سیپاریټر او دا رقم په څه په اپلیکیشن باندې کار کوي مطلب د څه شي اپلیکیشن دی دا د سنټریپیټل فورس اپلیکیشن دی اخرنی نمبر مونږ وایو هغه د واشنګ ماشین ډرایر ٹھیک شو واشنګ ماشین ډرایر چې کوم دی دا هم د سنټریپیټل فورس په اپلیکیشنز باندې کار کوي څلورم نمبر زم سره څه شی دی واشنګ ماشین ډرایر 4 نمبر شو واشنګ ماشین ډرایر یو خو واشنګ ماشین د کپړې چې پکې مونږ وینځو په ځینې واشنګ ماشینو کې ورسره په هغې یو ځای او یا جدا یو شي چې هغې د ډرایر وایي مطلب کپړې وچوي د هغې مطلب کار کپړې وینځل نه دي هغه صرف کپړې څه کوي وچوي کپړې وچوي نو دا هم د څه په دغه باندې کار کوي په پرنسپل باندې سنټریپیټل فورس اپلیکیشن دی نو زه وایم اټ از an application of centripetal force او دا واشنګ ماشین ډرایر چې کوم دی نو دا د سنټریفیوج ماشین مونږ ویلو د سنټریفیوج په شان ماشین دی مونږ وایو it is a type of centrifuge صحیح شو دا یو ټایپ د سنټریفیوج دی څه کار کوي دی خو ګورئ دا زم سره د واشنګ ماشین ډرایر قصه کوو ښه دا واشنګ ماشین ډرایر دی دننه ګوره دا واشنګ ماشین اشیز شو دا پکې دننه دی ډرایر دا ډرایر څه یو سلینډریکل شیپ یو سلینډري او په دې کې صحیح داسې کچي کچي سوري پکې ټیک شو په دې والز کې صحیح سوري پکې ټیک شو لکه دی خو ګوره زه به داسې جوړ کړم چې تاسو ته پته لګي دی والز کې دومره دا صحیح سوري ټیک شو بس دا صرف ځان پوه کوي د دې په دیوالز کې سوري او دلته لګېدلی یو سیسټم او په هغې کې ځي بار ته اوبو هغې ته وایي ډرین سیسټم څه ورته وایي ډرین سیسټم اوس چې مونږ کله د واشنګ ماشین د سلینډر ته د سلینډریکل شیپ چې دننه کم پکې او په هغې کې زموږ سره څه لګېدلي دا هولز پکې دي دې ته چې مونږ کله کپړې ور واچو لکه دا ورته مونږ ور واچلې کپړې صحیح ده چې کپړې مونږ کله ور واچلې او سویچ مونږ آن کو مطلب بټن هم راښکته کړو نو دا ټول چې کوم سلینډریکل دننه په دې ماشین کې دا کم سلینډر دی چې په دې والز کې هولز دي سوري دي دا به څه کېږي تاویږي به دا به څه تاو کی روټیشن به تاو کی مطلب سرکولر موشن به تاو کی سرکولر موشن چې کېږي نو کم یو فورس به لګي سنټریپیټل فورس به لګي چې سنټریپیټل فورس لګي په دې کې چې دننه کمې کپړې دي نو هغه کپړې به څه کېږي تاویږي به اوس کپړو کې که تاسو وګورئ په کپړو کې دننه دي اوبه او اوبه کم پارټیکل دي هیوي پارټیکل دي نو چې کله داسې دا تاویږي نو دا اوبو ګوره د اوبو چې کم پارټیکل دي لکه تاسو ځان پوه کړئ دا کپړه ده ښه دا کپړه داسې تاویږي په دې سرکل کې تاویږي کپړه ده په دې کپړه کې دا د اوبو پارټیکل دی یو قصه راته کوم دې خوا وګوره یو دا پارټیکل چې کله داسې تاویږي که نه نو دا به څه چل کېږي دا خو مطلب د دې دننه خو څه شي سره اټیچ نه دی که نه
اوس چې کله دا پارټیکل دی دا اوبه دي په دې کپړه کې دا کپړه داسې تاویږي نو د دې ویلاستیک خو همیشه دپاره په هر پوینټ باندې ټینجنشلي نو دا چې کله داسې روان وي نو دا سلنډر دی دې خو وګورئ او په دې کې دننه داسې سوري دي پکې لګېدلي په دې کې نو دا چې کله داسې تاویږي نو دا اوبه خو ټینجنشل ویلاستۍ سره داسې روانې دا په دې سورو کې بار ته وځي اوس که فار اګزامپل په دې سلنډر کې اوبه سوري نه وی نو دا اوبه هم ورسره داسې تاوېدی لکه واشنګ ماشین کې سوري نه وي که نه نو واشنګ ماشین کې چې کله کپړو کې کم خلک سرف ور واچوي کم زګ ورته موږ وایو ټیک شو هغه زګ او کپړې ټوټل تاویږي دلته به اوس په دې سورو کې دا اوبه بهر ته وځي صرف کپړې به تاویږي او اوبه به مسلسل چېرته رواني د دې هولز د سلنډر کې چې کم هولز دي په ذریعه به بهر ته ځي د ډرین باندې به بهر ته وځي نو کپړې به څه کېږي ژر به وچېږي نو دومره پکې څه ګران نشته مونږ وایو چې د ډرایر consists of a cylinder having small holes on its wall. دا ډرایر چې کوم دی دا په یو سلنډر باندې کنزسټي او د دې په دې والز کې به صحیح سمال هولز به پکې نو اوس موږ داسې وایو چې when the machine starts rotation due to centripetal force the cloth also starts rotation صحیح شو دا کپړې به هم څه سٹارټ کی روټیشن به سٹارټ کی اوس چې کپړې روټیشن سٹارټ کی نو واټر هیوی پارټیکل دی دا به څه کېږي تمبیږي به ځي به لرې به ځي د واټر in the clothes being heavy particles moves away and drains through the holes of the cylinder دا اوبه چې په کپړو کې کمی دي دا به د اوبو نه لرې شي جدا به شي او د دې سلنډر د دې سورو په ذریعه بعد په ډرین سیسټم باندې بهر ته وځي نو موږ وایو thus the clothes gets dry quickly او کپړې څه شي کویکلی زموږ سره وچې شي ټیک شو نو څه پکې ګران نشته ګرانې خبرې پکې نشته کیلکولیشن پکې نشته صرف یو تیوریټیکل کنسپټ دی صرف ځان پې پوه کول دي آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي خو که بیا هم څه کنفیوژن وي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ